توي کرنا مې ورته وې که غزل مې ورته وې کرنا مې ورته وې خپل ایمان مې ورته وې خپل سامې ورته وې او خپل نصیب ته فکر یوړم خپل برخې ته حیران شوم خپل نصیب ته فکر یوړم خپل برخې ته حیران شوم چې آشنا یې راته وې چې آشنا مې ورته وې او د یوې لارې پښتون یم په یوه ژبه پوهېږم د یوې لارې پښتون یم په یوه ژبه پوهېږم چې تپوس یې رانه وکړه د زړه غلا مې ورته وې او یار مغلو پښتون نه شو یار مغلو پښتون نه شو زه پښتون مغل نه شوم د دنیا یې راته وې د دنیا مې ورته وې دا ښاغلی انور صاحب د ښاغلي انور صاحب نه پس ښاغلي محمد ایات صاحب له بلنه ورکوو چې موږ په خپل خوږ کلام باندې نمانځو.